نن موږ په HTML کې په دې موضوع باندې خبرې کوو. ټګز څه دي؟ elements text formatting tags. اول راځو په ټګز باندې خبرې کوو. Tags are the starting and ending part of HTML element. په HTML کې کله چې هم تاسو یو ټګ اوپن کوئ هغه بیرته باید تاسو کلوز هم کوئ. یعنی HTML کې ټګز چې دی زموږ سره هم سٹارټ ټګ لري او هم زموږ سره اینډ ټګ لري. بعضې ټګونه شته دي زموږ سره چې هغه زموږ سره بیرته کلوز ټګ نه لري یا بیرته موږ سره نه کلوز کیږي، لکه هغه زموږ سره HR شو BR شو چې وروسته موږ په دې باندې په تفصیل سره خبرې کوو. نو HTML کې چې تاسو هر ټګ اوپن کوئ هغه بیرته باید تاسو کلوز کړئ، یا هر ټګ چې دی هغه اوپن ټګ هم لري او بیرته کلوز ټګ هم لري. د begin with او د دغه کوم ټګ چې اوپن کیږي یا کوم ټګ چې موږ سره سٹارټ کیږي هغه له دغه علامې سره اوپن کیږي چې دې ته څه ویل کیږي، یعنی دغه علامه لري چې دې ته لیس ویل کیږي له دغه لیس سمبول سره، او اینډ کیږي له دغه ګریټر سمبول سره چې دغه ته ټګز ویل کیږي. نو په HTML کې کله چې هم تاسو کار کوئ نو هر ټګ چې تاسو اوپن کوئ هغه بیرته باید تاسو کلوز کړئ. لکه مثلا دې ځکه وګورئ بی ټګ ما ته اوپن کو، بی ټګ ما بیرته کلوز کو. د بی ټګ کار دا دی چې موږ سره یو ټیکس بولډ کوي. نو دلته کې بی ټګ ما اوپن کو بیرته مې کلوز کو. که چیرې تاسو بیرته کلوز نه کوئ نو دلته تر کوم ځای پورې تاسو دا ټیکس باید بولډ شي. نو بی ټګ تاسو اوپن کو نو دا تاسو اوس بولډ دې ځای نه شروع شو، دا ټیکس تاسو بولډ کیږي تازه کیږي. نو تر کوم ځای پورې نو اینډ ټګ ورته مشخص کول ضروری دي. ورپسې زموږ سره elements دی. elements څه ته ویل کیږي؟ HTML element enclose the content and between the text they consist of some kind of structure or expression. It generally consists of start tag, content and end tag. په HTML کې elements چې دي دا له دریو برخو نه جوړ شوی دی، چې یو ته سٹارټ ټګ ویل کیږي، بل زموږ سره اینډ ټګ دی، او د دغه سٹارټ ټګ او د اینډ ټګ په منځ کې زموږ سره څه پراته وي؟ کنټینټ پراته وي. اوس دلته کې سٹارټ ټګ چې دی، اینډ ټګ چې دی او کنټینټ چې دی، نو دا درې برخې لري. اوس دې کې تاسو ګورئ دغه بی چې دا بی زموږ سره یو ټګ دی او دا زموږ سره دې کې اوپن شوی دی او بیرته دلته زموږ سره کلوز شوی چې د سلش سره دا بیرته څه شي کلوز شو. نو دې زموږ سره اوپن ټګ شو، دې زموږ سره کلوز ټګ شو، په دې کې دننه چې څه پراته دي هغه زموږ سره چې شول هغه زموږ سره کنټینټ شو. نو دا زموږ سره درې پارټس لري، درې برخې لري. element زموږ سره درې برخې لري چې یو زموږ سره اوپننګ ټګ دی، بل زموږ سره کلوزینګ ټګ دی او بل زموږ سره کنټینټ دی. اوپن ټګ څه ته ویل کیږي؟ اوپن ټګ دې ته ویل کیږي چې کوم ځای نه تاسو غواړئ چې دغه کار شروع کړئ. مثلا پیراګراف دی، کله چې تاسو یو پیراګراف لیکئ دا پیراګراف د کوم ځای نه شروع شو، یا که چیرې تاسو یو هیډینګ یو عنوان لیکئ دا عنوان له کوم ځای نه شروع شو، دا هیډینګ د کوم ځای نه شروع شوی، یا تاسو غواړئ چې یو ټیکس بولډ کړئ نو د کوم ځای نه تاسو غواړئ چې دا بولډ شروع شي، د کوم ځای نه دا ټیکس بولډ شي. نو دا موږ څه کوو؟ اوپننګ ټګ موږ دلته کې ورته مشخص کوو چې دغه کار موږ له دې ځای نه شروع کوو. کلوزینګ ټګ مطلب دا دی چې زه تر کوم ځای پورې غواړم چې دا موږ سره بولډ شي، یا دا پیراګراف ما له کوم ځای نه سٹارټ واخیسته هغه زموږ سره اینډ ټګ شو، کوم ځای پورې ما سره دغلته اینډ شو نو هلته زه بیرته باید هغه پیراګراف چې کوم هلته بیرته زه باید هلته کې دا پیراګراف بیرته کلوز کړم. یعنی بی ټګ ما اوپن کړ بیرته باید کلوز شي. همدغه شانتي دلته کې اوس وګورئ دا بی زما سره دا زموږ سره سٹارټ شو، دا زموږ سره اینډ شو، یعنی دغه ټیکس موږ ته بولډ کیږي تر دې ځای پورې، ځکه ما ته دې ځای پورې که زه چېرته داسې ولیکم چې د لکه دې ځای پورې دې پورې یا ایس پورې ما دې ځای کې بی ټګ بیرته کلوز کړ، دې مطلب دا دی د ایس زه غواړم چې شی کوم دا زه بولډ کړم نو دا نور بیا زما سره نه بولډ کیږي. صحیح ده؟ نو دغه منځ کې چې پراته دي دا زموږ سره شی دي کنټینټ. کنټینټ هغه برخه ده چې اوپننګ ټګ او کلوز ټګ دا دواړه تاسو ته په بروزر باندې نه شو کیږي، نه ښودل کیږي. صرف هغه څوک چې هغه کوډ لیکي پروګرامر د هغه ته دا کوډ ښکاره کیږي چې دا پیراګراف دې ځای نه شروع شوی، په دې ځای باندې ختم شو، دې زموږ سره سٹارټ ټګ شو، دې زموږ سره اینډ ټګ شو، دا د هیډینګ سٹارټ ټګ دی دا اینډ ټګ دی، بلکې پروګرامر په دې باندې څه کیږي هغه ته ښکاري. اما څوک چې دغه یوز کوي هغه ته دا نه معلومیږي. دا ویب سایټ چې بل څوک ګوري، بل کوم کس راځي هغه د ویب سایټ ګوري نو هغه ته دا نه معلومیږي. یعنی زما د خبرو هدف دا دی چې اوپننګ ټګ او کلوز ټګ دا په ستاسو بروزر باندې نه شو کیږي، یوازې څه شو کیږي؟ کنټینټ شو کیږي. کنټینټ هغه څه ته ویل کیږي چې هغه زموږ په ویب سایټ باندې شو کیږي. اوس دلته کې بی ټګ اوپن شو، بیرته کلوز شو، نو چې د دې بی ټګ په منځ کې موږ لیکو دا زموږ ویب سایټ باندې شي کیږي، شو کیږي، دا زموږ سره شي کنټینټ. لکه مثال تاسو ګورئ دلته دا پی زموږ سره چې دی دا پی زموږ سره اوپن ټګ دی او دا پی زموږ سره بیرته کلوز شوی دی، د کلوزینګ ټګ وایو په منځ کې چې پراته دي کنټینټ. یعنی کله چې موږ په یو باندې خبرې کوو یو ټګ دا زموږ سره اوپن شو،
کله چې موږ په دواړو باندې خبرې کوو دې ته بیا ایلیمنټس ویل کیږي. کله چې سٹارټ او اینډ دواړو باندې موږ خبرې کوو نو دې ته بیا زموږ سره ایلیمنټ شو. کله چې موږ یوازې په یو باندې خبرې کوو دې ته بیا ټګز ویل کیږي. دا زموږ سره اوپن ټګ کلوز ټګ. خو چې کله موږ یو ځای خبرې کوو اوپن ټګ کلوز ټګ دواړو ته ویل کیږي ایلیمنټس ویل کیږي. نو چې کله موږ اوپن کلوز باندې خبرې کوو حتما د دې په منځ کې به یو څه پراته وي. نو په منځ کې چې څه پراته دي دا هم زموږ سره په ایلیمنټس کې شامل شول. یعنی دې ټولو ته بیا څه ویل کیږي دې ټولو ته بیا ایلیمنټس ویل کیږي. او چې دې دواړو په منځ کې پراته دي دې ته کنټین وایي. اوس راځو دلته په nested HTML elements باندې neared skip the end tag empty HTML elements او HTML زموږ سره HTML زموږ سره کیس سنسیټیو دی وکنه. اول راځو په nested HTML elements باندې خبرې کوو. nested HTML elements دې ته ویل کیږي nested ویل کیږي کله چې یو سیس د بل سیس په منځ کې راشي ته nested وي. مثلا یو چوکۍ ده تا په دې چوکۍ کې دنه بل چوکۍ کې خو دا تا nested کو مطلب د یو شیس په منځ کې بل شیس راتلل. اوس جګ دې تا په کې ګلاس واچو دا nested شو. اوس دلته کې زموږ سره د HTML دی وایي چې HTML element can be nested. HTML elementونه ټول زموږ سره nested دي. ګورې د دې مطلب دا دی چې کله د یو elements هغه بل element تعقیب کی یو element په منځ کې بل element راغلی وي هغه ته څه ویل کیږي هغه ته ویل کیږي nested. لکه دلته اوس وګورئ موږ دلته وایي چې دا HTML ډاکومنټ چې دی دا ټول زموږ د nested نه جوړ شوی دی. دلته ګورئ زموږ سره دغه HTML body H1P دا ټول شي دي دا زموږ سره nested دي. ګورئ دلته زموږ سره HTML ټاګ اوپن شو د بیرته کلوز شو. د دې په داخل کې موږ سره کوم څه چې راغل دا د HTML پیرنټ شو دا نور چایلډ شو. اوس باډي ګور باډي داخل HTML کې راغله بیا په باډي کې دننه زموږ سره بیا H1 راغله P راغله دا زموږ سره څه شول دغه زموږ سره هغه nested دی ته ویل کیږي. ورپسې زموږ سره وایي چې neared skip the end tag. نو تاسو باید کله چې هم یو HTML ټګ تاسو اوپن کو هغه پیر تاسو کلوز کوي خبره ده تاسو باید کلوز کړئ. بعضی ایلیمنټ زموږ سره شته دي که چیرته هغه موږ کلوز نکو بیا هم هغه موږ ته ښه صحیح ځواب راکوي. لکه دلته تاسو ګورئ ما یو 2 پیراګراف واخیست د 2 پیراګراف ما دې ځای کې سٹارټ کړل بیرته مې اینډ نه کړل نو دا ما ته ښه صحیح انسر راکوي. دلته زه راشم نوټ پیډ ته کنټرول یې نوې صفحه مې واخیسته نو دلته مې HTML ټګ زه اوپن کوم او HTML ټګ ما اوپن کړ او دلته ما HTML ټګ چې دی دا مې دلته بیرته کلوز کړ. HTML ټګ کلوز شو دلته کې هیډ ټګ مې اوپن کړ او هیډ ټګ زه دلته بیرته کلوز کوم او بیا باډي اخلم. باډي ټګ چې تاسو په دې نه پوهیږئ نو دا د سره حتما وګورئ ځکه تیر ویډیوګانو کې ما تاسو ته ویلي چې دا موږ ولې لیکو د څه دپاره صحیح ده. که دلته زه راشم دا وګورئ دا زموږ سره HTML درېیمه ویډیو ده. نو په اول او دویمه ویډیو دلته کې اول او دویم ویډیوګانو کې دا موږ ویلي دي چې HTML څه ته ویل کېږي څه شی دی سافټویر ریکوایرمنټ شی دي او سټرکچر دا موږ ټول تاسو په اوله ویډیو کې موږ زده کړل. همدارنګه موږ HTML هغه فیچرز HTML ورژنونه او XHTML او HTML5 د دې ترمنځ توپیرونه دا ټول مو ویل. څنګه وسره زموږ د فیسبوک پیج چې دی کمپیوټر له استاد اجمل همدرد سره نو دا پیج هم سره لایک کړئ زموږ د یوټیوب چینل سره هم سبسکرایب کړئ. ها راځو دلته کې زه دې ځای کې زه یو پیراګراف اخلم. فرض کا دلته ما یو پیراګراف واخیست پی ټګ مې اوپن کړ اما دا پی ټګ ما بیرته کلوز نه کړ. زه راځم دا نه کلوز کوم دا مې کلوز نه کړ. زه دلته راځم او دې ځای کې زه دې ځای ما یو لږ لیکل راواخیستل فرض کې دومره لیکل مې راواخیستل کنټرول C دا لیکل مې دلته کې پیسټ کړل. زه دلته راځم یو پیراګراف بل هم راخلم پی مې دا پیج مې کنټرول S کړ دا سیو کومه زه ورته دا سیو کوم تا په ډرایو ډي کې راته سیو کا په ډي ډرایو کې ویب ډیولپمنټ اول د HTML او په HTML کې زموږ سره پښتو کلاس دی او دلته کې زه ورته وایم چې دلته ډے زموږ سره ډے 3 دا ډے 3 او په دې باندې ډبل کلیک وکړئ او دلته کې یو نوم ورته ورکړئ ډے 3.html او دلته هم زه راځم ډاکومنټ ویب ډیولپمنټ HTML پښتو 3 ډبل کلیک. اوس وګورئ دلته کې زه دا لږ زوم کوم نو دلته ماته یو پیراګراف یوازې راوړل. زه ګورم چې دلته دلته ما څه نور څه لیکل دا به دې ځای کې دا لیکل به دې ځای نه زه کاپي واخلم کنټرول C او دلته به پیسټ کوم کنټرول S راځم دا څنګه زه ریفریش کوم ګورم ماته دوه پیراګراف به ښه صحیح راکړل. که چېرې دا تاسو کلوز هم کوئ ګورم دا که تاسو کلوز هم کوئ دلته نو دا تاسو ته هېڅ کوم مشکل نه جوړېږي. مطلب یعنی دا اوس وګورئ ښه صحیح ریزلټ تاسو ته پیسټ کنټرول S کوم کله زه راشم ریفریش کوم ګورئ کوم چینجز راغله. خو که چېرته تاسو غواړئ ګورئ زه دا لیکل مې داسې لاندې راوړل
زه دې ځای کې زه لیکم بي ګوره بي ټک ما دې ځای کې ولیکه زه غواړم دا لیکل بولډ کړم اما تر کوم ځای پورې بولډ کول غواړې ګوره ټول تاسو سره بولډ کېږي تر دې سره پورې اما زما هدف یوازې دې ځای پورې زه دومره لیکل یوازې غواړم چې بولډ کړم نو ضروري ده چې ته دلته راشي او دې ځای کې ته ورته ووایې چې دې ځای پورې ماته بولډ کړه نو دې ځای کې تاسو بي ټک لیکل شی دي بي ټک لیکل ضروري دي ځکه زه ورته وایم یوازې دې ځای پورې ماته بولډ راکړه ګوره یوازې دې ځای پورې ماته بولډ راکړل نو د دې دپاره تاسو ته دا ضروري دي چې دا تاسو څه وکړئ مطلب کوم ځای نه شروع شو کوم ځای باندې ختم شو دا به تاسو ختم کړئ نو دا خبره باید په یاد وي چې کله هم تاسو هغه کوم ټګ اوپن کوئ هغه بیرته تاسو کلوز کړئ که چېرته کلوز نه کوئ نو بیا تاسو سره دغه شان مشکل راځي لکه ما بي ټګ اوپن کړ نو ټولې ماته څه کړل هغه ټولې ماته بولډ کړل بیا بعضې زموږ سره دي چې مشکل نه جوړېږي لکه دا پي خو که زه پي ته سټایل د یو پي ته سټایل ورکول غواړم نو بیا دواړه پي سټایلز اخلي نو یا که دې ځای کې زه ورته لیکم خو دلته کې بیا دلته زموږ سره اوس داسې مشکل نه راځي ګوره که دا بیرته زه کنټرول زیډ کړم دلته نه دی که زه د یو ته سټایل ورکول غواړم فرض کا دا لیکل ما دې ځای نه پاک دا لیکل مې دې ځای نه پاک کړل او راځم دا هم دې ځای نه پاک کوم که په دې پوه نه شوئ خیر دی دې ځای کې زه راځم ګوره یا دلته زه راځم دې ځای کې ما سټایل الیمنٹ مې اوپن کو دلته زه دا بیرته کلوز دلته کې مې بیرته کلوز کو دلته زه ورته وایم چې پی ګوره دلته مې پی ولیکه خو دواړو پاراګرافونو ته سیټ کېږي سټایل صحیح ده که دلته زه راشم دې ځای کې زه ورته ولیکم کلر او کلر د موږ سره ریډ وي او پیج مې کنټرول ایس کو دا معلومه خبره ده چې دې دواړو پاراګرافونو ته څه کېږي دا کلر زموږ ته سیټ کېږي ها ورپسې زموږ سره MPT HTML elements دي MPT څه ته ویل کېږي MPT ویل کېږي خالصه یا هغه elements چې هغه زموږ سره end نه لري اوس دلته کې وګورئ دلته کې زموږ سره چې دی لکه بیار چې دی بیار زموږ سره یو MPT element دی یا بیار زموږ سره داسې یو ټګ دی چې دا کلوز ټګ نه لري د بیار کار څه شی دی د بیار کار دا دی چې دا تاسو ته بریک کړي لکه زه وایم پرسنل ویت ایبیلیټي زه دا غواړم چې بل لاین ته دې راشي نو که دا بل لاین ته راوړل غواړې بیا د دې لپاره موږ بیار استفاده کوو ګوره که پرسن د ایبیلیټي زه دې ځای کې راځم لیکم بیار بیا زموږ سره سټارټ لري اما اینډ نه لري که دلته زه راشم چې څنګه دا ریفریش کړم ګوره دا موږ ته بل لاین ته څه کړه بل لاین ته راښکته شو دې ته څه ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي بیار او دا هغه دا چې دی دا زموږ سره MPT element دی نو امکان لري یو کس درنه په انټرویو کې یو ځای کې تپوس وکړي چې په HTML کې موږ سره کوم ایلیمنټس دي چې هغه زموږ سره چې دي MPT دي مطلب هغه زموږ سره کلوز ټګ نه لري لکه یو زموږ سره بیار شو HR شو لکه HR چې دی HR یو هاریزنټل لاین جوړوي نو دلته کې ګوره که زه ولیکم HR چې دی یو هاریزنټل لاین جوړي کې زه پیج کنټرول ایس کما دلته راشم څنګه چې دا ریفریش کوم نو ماته یو هاریزنټل لاین جوړیږي نو دا بیرته اینډ نه لري ورپسې موږ ته وایي چې HTML is not case sensitive HTML case sensitive نه دی کیس سنسیټیو څه ته ویل کېږي کیس سنسیټیو دې ته وایي که چیرې تاسو پی وړه لیکئ که غټه لیکئ دواړه یوه خبره ده یعنې ته یو پاراګراف لیکې که ته پی وړه ولیکې که غټه ولیکې هېڅ خبره نه ده دواړه زموږ سره یو معنا لري ما که مثلا که دلته زه راشم او دا لیکل ما دې ځای نه پاک کړل دا مې پاک کړل دې ځای نه او دا لیکل دا مې دې ځای نه دا دونه لږ لیکل زما سره پوره دي دې ځای کې نه دی دې ځای کې ما دلته پی وړه واچوله صحیح شو پی او همدا پاراګراف زه دې ځای نه کاپي کوم کنټرول سی لاندې مې دلته پیسټ کړ اوس زه څه کار کوم دا پی زه غټه لیکم نو زه دلته راځم او دا پی ما دې ځای کې ولیکله پی مې غټه ولیکله او دا پی هم زه غټه لیکم هېڅ خبر نه ده دا تاسو داسې هم لیکلی شئ مینس کوم تاسو ته کوم ایرر شی نه درکولی کېږي ګورې ښه صحیح کار کوي او دلته کې زموږ سره دا رنګ یې ځکه اخیستی زه په دا کلر ریموو کوم کنټرول ایس نو زه به دا ریفریش کوم ګورې تاسو داسې دا وي او که دا وي دواړه که تاسو دې ته کوم سټایلز هم ورکوئ نو دواړه یې اخلي هېڅ مشکل نشته یعنې پی که وړه ولیکئ که غټ ولیکئ نو دواړه اخته کېږي اما ښه خبره دا ده چې تاسو سمال ولیکئ صحیح ده سمال باید ولیکئ اوس راځو ټیکسټ فارمیټینګ ټګس ته په ټیکسټ فارمیټینګ ټګس کې زموږ سره دغه ټګس موجود دي چې بی دی سټرانګ دی مارک دی آی راځو هر یو باندې تفصیل خبرې کوو اول زموږ سره بی دی او سټرانګ دی بی چې اخیستل شوی بی له بولډ نه اخیستل شوی یو ټیکسټ تاسو ته بولډ کوي او سټرانګ چې دی سټرانګ او بی دواړه یو کار کوي چې دواړه تاسو ته یو ټیکسټ بولډ کولو دپاره استفاده کېږي ګوري بی چې دی دا بولډ دی او سټرانګ ټګ چې دی دا موږ د کوم ټیکس چې موږ سره امپسایز وي مهم وي امپورټنټ وي موږ هغې کې استفاده کوو نو دلته ګورئ که تاسو مثال ته وګورئ که کوم ټیکس تاسو غواړئ چې بولډ ولیکئ نو دلته کې وګورئ بي ټګ مې اوپن که بیرته مې کلوز کړي دا به زموږ سره بولډ شي او سټرانګ هم همدغه کار کوي که دلته زه راشم او زه غواړم ګورئ زه دلته کې دا مې پاک کړه دلته مې بي ولیکه او یا دا پاراګراف دې وي فرض که زه وایم دا لیکل زه غواړم چې بولډ کړم نو دلته راشه بي ټګ اوپن کړه او بي ټګ تر کوم ځای پورې غواړئ زه کانفیډنټ دا غواړم چې دا ما سره بولډ شي سلش
بی پیج کنټرول اس کوم راځم د دې ریفریش کوم زه به لږ زوم کوم ګور زه څنګه چې ریفریش کوم دا ټیکس به موږ سره بورډ کیږي ګورئ وګورئ دا زموږ سره بورډ شو او سترانګ هم داسې کار کوي زه وایم چې دا د سره زموږ سره دا د بورډ راشي نو دلته راشي دې کې ورته ولیکئ سترانګ او سترانګ ټک زه بیرته کلوز کوم دلته راشي سلش سترانګ کنټرول اس راځم ګورئ څنګه چې ریفریش کوم دا هم زموږ سره بورډ شي وګورئ دواړه زموږ سره بورډ شو یعنی د بورډ لپاره تاسو کولی شئ چې هم بیټک یوز کړئ هم سترانګ ورپسې زموږ سره مارک د هایلایټ کولو لپاره یوز کیږي یو ټیکس تاسو هایلایټ کول غواړئ دغه لپاره موږ مارک استفاده کوو تاسو به اکثر لیدلی وي کتابچو کې هایلایټر وي تاسو سره کنه مارک کول کوئ نو که دغه شان هایلایټر تاسو هایلایټر استفاده کوئ یا تاسو غواړئ چې یو ټیکس هایلایټ کړئ نو د هغې لپاره موږ چې کوم ټګ استفاده کوو هغې ته ویلی کېږي مارک لکه دلته لیکلي do not forget to subscribe my YouTube channel زما د YouTube چینل سره ګوره هیر نه کړئ دا سره حتما سبسکرایب کړئ اوس به تاسو وایئ چې د YouTube چینل نوم بس شي په نوم باندې خو تاسو ته مې وختي ویلي چې موږ د YouTube چینل نوم دغه دی نو دا سره حتما شیر کړئ سبسکرایب کړئ اوس دې کې زموږ سره دا سبسکرایب شیر دی دا سبسکرایب زموږ سره هایلایټ کیږي یا که دلته زه راشم ګوره زه وایم دغه اینډ د ما سره هایلایټ شي نو دلته کې راشه بای ډیفالټ په HTML کې دا مارک چې دی دا بای ډیفالټ یو زیړ کلر اخلي که زه دا پیج کنټرول اس کوم او دلته زه راشم ګورئ چې څنګه چې دا ریفریش کوم ګورئ زموږ سره یو زیړ واخیسته صحیح ده نو دا زموږ سره هایلایټ اوس راځو IEM ته آی چې دی ایټالیک نه اخیستل شوی دی یو ټیکس تاسو ته ایټالیک کوي او EM لمپا امفاسایز نه اخیستل شوی دا هم تاسو یو ټیکس چې کوي ایټالیک کوي دی آی او EM دواړو یو کار دی او دواړه تاسو ته یو ټیکس چې کوي ایټالیک کوي ګوره آی مې لیکلی دا هم ماته یو ټیکس ایټالیک کوي او EM چې امفاسایز نه اخیستل شوی دا هم تاسو ته یو ټیکس چې کوي ایټالیک کوي لکه زه وایم دا ټیکس د ماته ایټالیک دی هم شي نو زه راځم دلته زه ورته وایم چې دا ټیکس ماته ایټالیک هم کا نو د دې په داخل کې دلته زه ایټالیک هم ورته لیکم ورته دا د هم ایټالیک دی یا هم د بولډ وي نو دلته راشي ایټالیک ټک بیرته کلوز کا پیج کنټرول اس کا راشه دلته کې وګوره زه دا څنګه چې ریفریش کوم ګوره هم ما سره ایټالیک شو هم بولډ شو دا دته وایم چې دا ماته هم ایټالیک کا هم راته بولډ کا نو دې ځکه راځم نو دلته زه ورته لیکم EM مې ورته ولیکو EM شکار کوي دا بدل لاندې راوړم سید لاندې په راوړم چې معلوم شي او دې ځکه مې ورته ولیکل EM نو EM دا مې بیرته کلوز کو پیج مې کنټرول اس کړل زه راځم دا زه ریفریش کوم څنګه چې ریفریش کوم ګوره دا هم زموږ سره ایټالیک شي نو ایټالیک د پاره تاسو IM استفاده وکولای شئ او EM هم استفاده کوئ شئ ورپسې زموږ سره HR او BR دی HR او BR څه کار کوي HR او BR HR چې دی HR دی هاریزونټل اخیستل شوی دی او یو ټیکس تاسو ته یعنی هاریزونټل یو لاین راوړي او BR له بریک نه اخیستل شوی دی چې تاسو ته بریک کول کوي مینس تاسو ته یو لاین تاسو هر چیرته چې وغواړئ هغه تاسو ته بریک کوي لکه دې کې ګورئ دلته ما ورته ولیکل this is heading نو heading 1 مې ولیکو دلته ما HR ولیکو اوس د دې ډول په مینس کې دلته موږ سره یو هاریزونټل لاین راځي او دلته ما ولیکل this is BR this is the BR چې لیکل شوی this is په یو لاین کې راشي a paragraph with line break دلته کې با this is په یو لاین کې راشي a paragraph په بل لاین کې راشي with line breaks په بل لاین کې راشي ځکه ما دلته کې دوه BR یوز کړي زه راځم ګورئ زه دلته ورته وایم چې دا ماته په یو لاین کې راوړه دا ماته یو لاین کې راوړه او دا په بل لاین کې راشي نو زه راځم دې ځای کې زه ورته لیکم BR دې ځای کې زه ورته اچوم BR څنګه چې تاسو دلته BR ولیکئ خاص کوم یو غواړم چې لاندې راوړم د اینډ سره د اینډ پورې نو دلته زه راځم بیا زه دا لیکل دې ځای نه مکمل دا لیکل ما دې ځای نه پاک کړل زه راځم دې کې یو لیکل راخلم فرض کا دا لیکل چې سلیف دې دا مې انتخاب کړل دلته زه راغلم ما یو پیراګراف واخیسته صحیح شو او دې ځای کې ما دا پیراګراف بیرته کلوز کړ یدي په داخل کې ما دا کوډ ولیکو یا زه دا کنټرول زیډ کوم هغه کوم کوډ چې ما مخکې لیکلی دی هغه دې وي دلته کې ما یو هاریزونټل لاین واخیسته هاریزونټل لاین نه بعد دلته ما یو پیراګراف واخیسته او پیراګراف مې دې ځای کې بیرته کلوز کړ څه مو چې کافي کړل دلته مې کنټرول وی کړل که زه دا کنټرول اس کوم زه دلته راشم او دا پیج زه ریفریش کول غواړم څنګه چې زه ریفریش کوم ګوره دا لیکل ما سره راغلل اوس زه وایم a person with the ability چې دا د personal with the ability دا لاندې ما سره لاندې راشي نو د لاندې راوړلو دپاره دلته زه راځم او BR ورته وایم او پیج مې کنټرول اس کړ راځم څنګه چې زه دا ریفریش کوم ګوره دا به زموږ سره لاندې راشي که تاسو هاریزونټل لاین غواړئ زه وایم دې ځای کې ما سره یو هاریزونټل لاین هم راشي دلته تاسو HR ولیکئ HR چې دی تاسو ته یو هاریزونټل لاین راوړي زموږ ته یو هاریزونټل لاین هم راوړو اوس
زه دلته کې موږ سره چې دی بیگ او سمال دی. که تاسو چېرته غواړئ چې یو ټیکس دی تاسو سره غټ راشي هغې دپاره بیگ استفاده کېږي. که چېرې تاسو غواړئ چې یو ټیکس تا ته وړوکی وښودلی شي د هغې دپاره سمال یوز کېږي. نو که چېرې تاسو بیگ ولیکئ هغه ټیکس تاسو ته غټېږي او د سمال دپاره د کوچني کولو دپاره هغه سمال تاسو یوز کولی شئ. ګوره ما دلته ولیکل چې دا ټیکس زموږ سره سمال دی او دا زموږ سره بیگ دی. که دلته زه راځم او زه دغه ټیکس چې دی کوم مې چې انتخاب کړه زه غواړم چې دا سمال کړم نو دلته زه راځم دلته لیکم سمال ټګ مې اوپن کړ او دې ځای کې سمال ټګ زه بیرته کلوز کوم سمال او دې ځای کې هم ما یو سلش واچو پیج مې کنټرول اس کړ. ګوري دغه ټیکس نه دی دا به زما سره اوس لږ سمال شو کېږي لږ بوډ کې راشي دا یو سوري دا وګورئ لږ وړوکی کې راغلی. اوس زه غواړم چې دا ټیکس چې دی دا دې لږ غټ وښودلی شي نو دلته زه راځم دا ټیکس ګورئ دې ځای کې زه راځم دې ځای کې زه لیکم بی آی جي بیگ او دلته بیگ ټیکس زه بیرته کلوز کوم. دلته هم زه راغلم او بی آی جي مې دلته کې کلوز کړ پیج مې کنټرول اس کړ. څنګه چې ریفریش کوم ګوره دا به ما سره لږ دې نه به لږ غټ شي. وګورئ لږ زموږ سره دا ټیکس زموږ سره چې شو لږ غټ شو دا لږ وړوکی شو. نو بیگ او سمال تاسو کولی شئ چې د وړو غټو دپاره یوز کړئ. که بیا چېرته تاسو غواړئ په خپله خوښه باندې تاسو غواړئ چې د دې نه نور هم غټ کړئ بیا هغې دپاره موږ پونډ سایز استفاده کوو وروسته درسونو کې راځي. پونډ سایز تاسو په خوښه باندې څومره ټیکس تاسو څومره غواړئ چې وړوکی کړئ او څومره غواړئ چې غټ کړي. فرض کړه 50 پکسل 60 پکسل زه وایم چې غټ دي شي نو بیا پونډ سایز تاسو یوز کولی شئ. ورپسې زموږ سره ډي ایل دی سټریک دی او ایس دی. د دې درې واړو کار دا دی چې تاسو ته یو ټیکس ډیلیټ کوي. ډي ایل له ډیلیټ نه اخیستل شوی دی او ټیکس باندې یو لاین راکش کېږي. سټریک هم هماغه مطلب دی سټریک تھرو لاین پې راکش کېږي. ایس هم له سټریک تھرو نه اخیستل شوی دی. نو د دې درې واړو کار دا دی چې تاسو ته یو ټیکس ډیلیټ کوي. ګورئ دلته کې ما اخیستي مای فیوریټ کلر از بلو ناٹ بلو زما فیوریټ کلر بلو نه دی نو په بلو باندې به یو کلر راشي او ریډ به شو شي. دلته ما ورته ویلي مای فیوریټ کلر از بلو باندې ګورئ یو سټریک به پې راشي یو سټریک لاین به پې راشي او ریډ به ماته شو شي. همدغه شان ما ورته لیکلي مای فیوریټ کلر از ایس مې لیکلی نو د ایس کار به دا چې په دې بلو باندې به یو لاین کش کړي او ریډ به ماته شو شي. لکه داسې ګورئ زه راځم دا پیج سکرول کوم او لاندې دې ځای کې ما یو پاراګراف واخیسته او دې پاراګراف کې دننه ما دلته کې یو لیکل وکړل او دې کې نن ما دلته کې دا لیکل کنټرول وی کړل. زه اوس وایم دغه دا کانفیډنټ چې دی په دې باندې دی یو لاین کش نو دې دپاره که زه ډي اے ایل یوز کما نو ډي اے ایل مطلب دی چې دا ټیکس ما ته ډیلیټ کا نو سلش ډي اے ایل پیج کنټرول اس کوم او دا ریفریش کوم. اوس ګورئ ما سره بدلته کې یو پاراګراف هم اضافه شي او هغه به ډیلیټ هم شي. دا ګورئ ما سره ډي ایل دا ډیلیټ شو. همدارنګه دغه زه ډیلیټ کول غواړم دلته زه ایس استفاده کوم. ګورئ دې کې زه لیکم ایس له سټریک تھرو نه اخیستل شوی دی په دې باندې دا هم تاسو ته څه کار کوي یو لاین پې کش کېږي. پیج مې کنټرول اس کړ نو دا هم موږ ته څه کوي ګوره په دې باندې اوس یو لاین کش دا وګورئ زه دا یو د ایبیلیټي زه غواړم چې دا دې ما ته سټریک تھرو شي نو ته راشي د ایبیلیټي دا دلته تاسو ورته ولیکئ سټریک او سټریک سپیلنګ غلط شو اوکې اوس صحیح شو. اوس ګورئ تر کوم ځای پورې تاسو غواړئ د ایبیلیټي دا زه مکمل ټول غواړم چې دا دې چې شي تر اخره پورې دا د من سره سټریک پیج کنټرول اس کوم او راځم دلته کې څنګه چې دا ریفریش کوم دا زموږ سره راغلی. اکثر دا کوم ځای کې یوز کېږي اکثر به تاسو په فیسبوک کې لیدلی وي فیسبوک کې یا مثلا په ویب سایټس باندې زه دلته یو هاریزنټل لاین راوړم. فرض کې یو موبایل دی یو فون دی صحیح ده او د هغې قیمت لیکلی شوی دی فرض که زر لیکلی شوی نو داسې کار دوی داسې کوي چې مطلب دې ځای کې ډي اے ایل لیکلی او دې ځای کې لیکلی وي چې ډي اے ایل چې دی سلش ډي اے ایل دا بیرته ډیلیټ مطلب دا ډیلیټ شو. او اوس دپاره تاسو همدغه موبایل کولی شئ دې ځای کې ګوره اے اف جي به مو سره لیکلی دلته ورسره لیکلي اے اف جي دا به مخکې تاسو سره په 1000 روپۍ میلاوېده اوس همدا موبایل تاسو کولی شئ چې په 800 باندې واخلئ. اوس تاسو همدا موبایل تاسو په 800 افغانۍ باندې اخیستی شئ. همدا موبایل مخکې تاسو ته په 1000 باندې میلاوېده اکثر به تاسو لیدلي وي نو دا د دغې دپاره څه کېږي یوز کېږي. ورپسې زموږ سره آی این ایس او یو دی. آی این ایس له انزرټ نه اخیستل شوی دی او تاسو ته یو مطلب یو ټیکس تاسو ته انډرلاین کوي. یو هم له انډرلاین نه اخیستل شوی دی هم تاسو ته یو ټیکس چې کوي انډرلاین کوي. نو مثال ته راځو ګورئ دې ځای کې موږ ته ویلي مای فیوریټ کلر از او دلته کې بلو به انډرلاین شي صحیح ده. نو کله کې دلته زه راشم دې ځای کې دا پیج ما سکرول کړو دا مې سکرول کړو راځم دلته کې ما یو هاریزنټل لاین واخیسته ایچ آر یو هاریزنټل لاین راکړه زه ورته وایم او د هغې نه لاندې دې ځای کې ما یو دلته ما یو پاراګراف مې ولیکو. ضروري نه دی چې تاسو هر وخت پاراګراف ولیکئ هېڅ پاراګراف نه لیکم. دې ځای کې زه راځم او زه غواړم چې دا لیکل د ما سره یو انډرلاین دي شي سمپل
تر دې پورې دا اند یا اند وسره ناراضي اند یا اند دا وسره ناراضي او دلته کې سلش یو می واچو پیج می کنټرول اس کو راځم دا پیج ریفریش کوم زبې لری کم ګور دې چې ګورې زموږ سره زبې لک نږدې کم زوم به کما نو دا ګورې دا زموږ سره انډرلاین شو دا ټیکس اوس غواړم چې دا د ما سره انډرلاین شي نو د دې لپاره زه راځم دې چې انډرلاین د لپاره زه دې چې آینس یوز کوم آینس ل انسرټ نه خستل شوی دی صحیح دا آین انسرټ نه نو دا هم تاسو ته کې دې چې تاسو ته دا انډرلاین د کار هم انډرلاین قبل دي که زه دا ریفریش کوم نو دا ګورې دا ټیکس هم ماته چې شو انډرلاین شو ورپسې زموږ سره بیار دی چې بیار هم تاسو ته ویلي چې بیار چې د بریک نه اخیستل شوی دا تاسو ته یو ټیکس کوي بریک کوي ورپسې زموږ سره سوپ او سب دی چې سب چې د سوپر سکرپټ نه اخیستل سب سکرپټ نه اخیستل شوی دی او اس یو پی چې د هغه سوپر سکرپټ نه اخیستل شوی یعنی دلته مراد تینا سب سکرپټ او سوپر سکرپټ دی سب سکرپټ او سوپر سکرپټ څه کار کوي سب سکرپټ چې دی یو د سوپر سکرپټ چې دی یو ټیکس تاسو ته په دوان باندې وړي او سب سکرپټ چې دی یو ټیکس تاسو ته ضریب لکه دلته کې وګورئ دې کې ما یوز کړی دی H2O نو د اوبو فورمول دی او د اوبو فورمولا چې دا هغه زموږ سره H2O دا نو دوه باید لاندې راشي نو هغه لپاره موږ SUB استفاده کوو سبسکرپټ اوس دلته کې غواړم چې زه H په توان دي دوه Y په توان دي دوه ولیکم نو دوه چې په توان باندې وړم ځاته SUP لیکم نو سوپر ګوري کله نظر راشم دا تنا په نمبرز باندې تاسو نوم باندې هم دا کولای شئ دلته یو هاریزونټل لاین اچوم دلته مولیکول H2O پیج کنټرول اس کوم چې دا زموږ سره څنګه ښکاري ګورئ که زه پیج ریفریش کوم دا ګورئ H2O زما سره داسې ښکاري زه وایم دغه دوه دې لاندې راشي نو د هغې دپاره دلته زه راځم دلته کې SUB چې تاسو واچوئ هغه تاسو ته لاندې راوړئ SUB او پیج مې کنټرول اس کوو زه راځم دا پیج ریفریش کوم څنګه چې ریفریش کوم دا وګورئ ما ته دغه ټیکس چې شو لاندې راغی مینز دا دوه لاندې راغی دې ځای کې زه یو بیار اخلم بیار چې زه ورته یو بریک واخله او دلته زه لیکم H2X2 بیا لیکم Y2 زه وایم دا د په توان راشي پیج مې کنټرول اس که څنګه چې زه دا ریفریش کوم ګورئ ما ته زه وایم چې دغه دوه دې په توان باندې شو شي نو پاور ګوره پاور له نوم نه واضح معلومیږي پاور صحیح ده نو دا موږ ته یو ټیکس په پاور باندې وړي که دلته سلاش SUP واچوم او دلته هم زه راځم او دې ځای کې زه ورته وایم چې SUP سوپر او دلته هم ماته سلاش SUP راکا نو دا ماته دا ټیکس څه کوي دا ماته سوپر کوي که زه پیج کنټرول اس کوم او زه دا څنګه چې ریفریش کوم نو دلته کې وګورئ زه سکرول کوم نو دا وګورم ته سوپر وړو دواړه یو ځای تاسو استفاده کوئ شي فرض کا زه ورته وایم همدغه ټیکس ما دې ځای نه کافي کو کنټرول C او دې ځای کې ما پیسټ کو دې ځای کې زه یو بیار استفاده کوم ګورئ زه یو دلته ورته وایم سي دې ځای کې دلته ما ورته ویلې چې دا د جمع شي ل ZSUB صحیح ده SUB ل 3 او SUB دلته مې SUB واچو پیج مې کنټرول اس کو نو چې څنګه دا زه ریفریش کوم نو دا وګورئ موږ سره دا وګورئ دا لاندې راغی همدارنګه تاسو نمونه هم داسې کولی شئ ګورئ که نوم تاسو غواړئ فرض کړئ دې کې ما یو بیار واچو هاریزونټل لاین او دلته بریک اخلي او HR یو هاریزونټل لاین دپاره مې واخست ګورئ ما دلته خپل نوم ولیکه زه وایم د الله دې ما ته بره شو شي او سراج د ښکته راشي نو د الله چې دغه UL تاسو بر غواړئ دلته ولیکئ SUP ولیکئ نو دا به سوپر برابر راشي دلته کې زم دلته کې سلش SUP اچوم او دا سراج غواړم چې لاندې راشي نو SUB مې واچو او دلته هم زه راځم او دې ځای کې زه ورته وایم چې سلش SUB پیج مې کنټرول اس کوم راځم دا ریفریش کوم څنګه چې ریفریش کوم نو دا وګورئ الله مونږ سره بر شو سراج مونږ سره لږ لاندې راغی نو د دې دا زموږ سره څه شی دا زموږ سره سبسکرپټ سوپر سکرپټ اخري چې پاتې دی اخري زموږ سره دی پریټک څه شی دی او پریټک څه ته ویل کېږي پریټک موږ د دې لپاره استفاده کوو چې دا موږ ته یو ټیکس موږ ته پری پرمیټینګ راکوي پری پرمیټینګ مطلب دا فار ایگزامپل ګورئ زه دې ځای کې هاریزونټل لاین جوړوم دلته ما یو هاریزونټل لاین واخست هغې نه مخکې زه دلته یو پیراګراف راوړم دې دلته زه راغلم اوکې دا لیکل ما دې ځای نه کاپي کړل فرض کا دا لیکل مې کاپي کړل ګورئ زه دلته لیکل مې دې ځای کې پیسټ کړل دا لیکل مې دلته پیسټ کړل په دې طریقې سره زه وایم دا لیکل چې ما څنګه ولیکل ما ته دې همدغه شانتې شو شي اما دلته چې زه راشم د ویب سایټ ته راځم زه چې دا پیج ریفریش کوم نو دا ماته هغه شانتې نه شو کېږي څنګه چې زه غواړم ګورئ دا لیکل ماته زه وایم که زه دا پیج زوم ان کوم زوم آوټ کوم هر څه چې زه کوم دا لیکل چې ما څنګه کړي دي ماته د هغه شانتې شو شي ګورئ که دې ځای کې زه دا لیکل به لږ کم کما چې تاسو لږ ښه پوه شئ تاسو دا لیکل مې دې ځای نه دا هم کم کړل دا مې هم کم کړل صحیح زه وایم دا څلور لاینې دي
دې ته زه نمبر هم لیکم چې تاسو ته معلومه شي. ګور دې کې ما ورته ولیکل یو، دلته راغلم دلته مې ورته ولیکل دا زموږ سره دویم لاین شو. دلته زه راځم دلته زه لیکم دا زموږ سره دریم لاین کې راغی او دا زموږ سره په څلورم لاین کې راغی. صحیح ده. دا مې دې طریقې سره داسې جوړ کړل. اوس دلته زه ورته وایم دا به داسې جوړ کړم. دا زه ګوره که پیج کنټرول کما څنګه چې دا ریفریش کړم دا به زه لږ زوم کړم تاسو ته ښکاره شي. نو دلته کې وګورئ یو زموږ سره چیرته راغلی، دوه چیرته، زه څنګه چې ما ولیکل ما ته د دقه شانتې شو شي. بیا د دې لپاره موږ پري ټک یوز کوو. ګوره دلته زه راځم دلته زه لیکم فری او پري ټک کوم ځای پورې دې ځای پورې زه ورته وایم څنګه چې ما لیکلي همداسې راته شو که سلش فری. پیج مې کنټرول کړ، راځم زه دا ریفریش کوم. څنګه چې ریفریش کوم ګوري ما ته همدغه شانتې شو کړل. خو دې ځای کې موږ سره دا سپیسز راکړل. زما هغه سپیسز نه دي پکار. دا سپیسز ریموو کول غواړي. دلته کې راشي دا سپیسز ریموو کې، دا هم ریموو کا، دا هم ریموو کا او دا سپیسز هم ریموو کا. پیج کنټرول اس کا او راشه دا ریفریش کې. څنګه چې ریفریش کې ګور دا به تاسو سره څنګه چې تاسو غوښتل هماغه شان تاسو ته راغلل. نو دا زموږ سره څه شی، دا زموږ سره فری ټک. نو فری ټک چې دی تاسو په خوښه باندې څنګه چې تاسو یو ټیکسټ لیکلی هماغه شان تاسو شو کوي. که چیرې دا تاسو پیراګراف کې واخلئ بیا پیراګراف کې مشکل دا وي چې دا تاسو ته ټول په یو لاین کې شو کوي. ځکه پیراګراف رولز دا دي چې مطلب هغه تاسو ته یو لاین مطلب داسې شو کېږي چې یو لاین کې که چېرته ځای نه وي لاندې راکوزېږي. اما که چیرې تاسو داسې ولیکئ چې مثلا جدا جدا لاین کې لیکئ او فری ټک تاسو واخلئ نو څنګه چې تاسو لیکلي همدغه شان تاسو شو کېږي. ګورئ که دلته زه فری ټک یوز کوم که زه دا پیج دا بېرته پرې کوم کنټرول زیډ کنټرول اس که تاسو دا پیج نه دی که تاسو زوم ان زوم آوټ څومره مو کوي نو دا تاسو سره نه خرابېږي. ګوره دا تاسو سره همغه شانتي شو کېږي، همغه څلور پنځه لاین کې دي. خو که چیرې دا تاسو په پیراګراف کې واخلئ په پیراګراف کې خبره دا ده ګوره دا ما څومره زوم کړل په پیراګراف کې خبره دا ده که چیرې تاسو هغه زوم آوټ کوئ نو هغه تاسو سره بیا په یو لاینس کې راځي. که پر ټول وړکې کېږي ټیکس نه یو لاین کې که دا تاسو زوم ان زوم آوټ کې همدغه شانتي تاسو ته څه کېږي شو کېږي ښودلی کېږي. نو دا زموږ سره د نن ورځې درس چې موږ په دې ویډیو کې موږ ټیکس زده کړل سوري ټیکس مو زده کړل، ایلیمنټس مو زده کړل، همدارنګې ټیکس فارمیټینګ ټیکس مو زده کړل چې څنګه کولی شو لیکل موږ بولډ کو، ایټالیک کو، انډرلاین کو، غټې کو، واړې کو، انډرلاین او سوپر سبسکرایب او فری ټک دا موږ په دې کې زده کړل.